بسم الله الرحمن الرحیم. راځو اوس د سټر لپاره کوم چې د دوهم د لومړي منزل د چت نه درې منزل د دوهم منزل چت ته د لومړي منزل چت نه د دوهم منزل چت ته ختلي دي. راځو ټي ډي وایر فریم اخلو، ټاپ یو اخلو او د بلډینګ د زوم په واسطه ځان ته رانږدې کوو. اوس دلته راځو موږ یو ایکسترا لایر اخلو، مثلا لکه ګلاسز لایر یو ایکسترا لایر د پولیلین اخلو او د دې ګرچاپیره یې ګرځوو، د دې سټر په غاړو باندې ګرچاپیره ګرځوو. انټر. اوس راځو دا ایکسټروډ کوو، ایکسټروډ کمانډ اخلو، لیفت کلیک دا کوو، انټر. او اوس ورته یو فیټ ورکوو، ډبل انټر. او اوس موو کمانډ اخلو، دا سلیکټ کوو او دلته بیا انټر کوو او دلته لیفت کلیک کوو، ماوس ته حرکت ورکوو او لیکو شفټ د ریډ 0,0 څلوېښت فیټ شپږ انچ. اوس راځو ټي ډي وایر فریم اخلو او فلاټ شیډډ وخو، ګورو چې دا ډیر جګ دی، نو واپس دا انډو کوو. اوس دلته راځو د دې ځای نه ای ایکس ټي انټر انټر، یو فوټ انټر، بیا انټر. اوس دا مونږ د دې چت قدر ته څنګه کوو، موف کوو. ګورو چې د دې موف کمانډ اخلو، دلته راوړو، فلاټ شیډډ وخو، ګورو چې شکل ورک شلو، نو دا واپس انډو کوو. دا موو کمانډ سره اخلو، دا لیفت کلیک کوو، شفټ د ریډ 0,0 څلور فوټ. لږ نورو موو کوو، موو کمانډ اخلو، شفټ د ریډ 0,0 2 فیټ. ټچه بندو او اوس ورته سبټرکټ کوو، ایس یو انټر، دا چت سلیکټ کوو انټر او دا سلیکټ کوو، دا وینډو شفټ نیسو، د سلیکشن نه وباسو، لیفت کلیک پې کوو، انټر. ګوره سیره ووتلو. ګوره دلته دا ځای دیوال ښکاره شوی دی، نو موږ واپس راځو، دلته روف لایر اخلو او پولیلین اخلو، یونین کمانډ اخلو، دا دې سره یو ځای کوو، صحیح شو. اوس
د دې لپاره مونږ